निजा चिकना इंतहा टेक्नोलॉजी सही के ना तरदी पूरी चुई रान द 20 years for the Java naga nishte the Java computer nishte sidhe kana Java chikamne technology har yo corner chikamne gaira tinkade ne wa sanga gora kapras ke to Microsoft to gore kana Microsoft ta no Microsoft wala dear she languages introduce kare di pa gaira tool na popular market chikam popular ho ana tool na popular visual basic सही ना विजुअल बेसिक तो भाई वे आर ए डी रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट हाँ खास कर बिगिनर्स द पारो पागे पानी बा पर यो मिनट की तब घट घट एप्लीकेशन रखो वाले शो सेकंड खबर दा जो द माइक्रोसॉफ्ट वाले सी प्लस प्लस रास्ते सही है क्या ना सी प्लस प्लस हम पावर कुल दे सही दे सी प्लस चेक अंदर है क्या ना दागे पा दागे की हिस्सा शक्म निश्चित जगह ची जावा चेक अंदर इटसेल्फ दे सी प्लस प्लस ना रहते بلا خبر ادا کنه جی مایکروسافت والی سی شارپ را بیسته سی شارپ هم میکزیمم دا کار کول شی چې تاله په وینډوز کې هر قسم سافټویر را وړي شي هر که پرس که تو جاوا ته وګوري د جاوا د ټولو نه غټ خصوصیت دی چې دا کراس پلیټ فارم دی څه دی کراس پلیټ فارم دی مینز چې کوم ځای کې هم جاوا ورچوال مشینی جی وی ایم هلته کې به جاوا کار نو میٹرز کاغ ونڈوئی کاغ موبائلی کاغ اوونی کاغ زمگا عام سادہ موبائلی کاغ ٹی وی کاغ سیکلی کاغ فریجی پوش ہوگیا نا پدے وہ ٹول کی جواب کار ایون یو سرکٹ روالا پاگی کی میموری تھا چکم جے وی ایم انسٹال کا پوش ہو مین بایوس تھا جے وی ایم انسٹال کا او آگے تو بیاد جو اپلیکیشن ڈیولپ کرو آگے تھے والا آگا کار جس ڈیر چھ سرکٹی مراوت صحیح دا تے دغه نه ہٹ کی جاوا چھ کم دے جاوا کور لینگویج دے ہغه چھ کور لینگویج مینز چھ لکا جاوا ویریبلز دی کلاسز دی ابجیکٹس دی فنکشنز دی وغیرہ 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 دا دا ٹول جاوا کور دی صحیح تے جاوا کور لینگویج یعنی دا جاوا کم لینگویج چھ کنے کم چھ انگلش دا کول وڑی دا غنہ با چھ کنے دا ٹول ایریاز دے کور کول چھ پ جاوا کی بیٹ دی چھ دغه دی اول دا چھ جاوا اس ای سٹینڈرڈ ایڈیشن باقی کی منگا چکن دے ڈیسکٹاپ لا پوچھو گے نا ڈیسکٹاپ لا دغه را غولے شو اپلیکیشنز را غولے شو جاوا اس ای کاغه کنسول بیسڈ یا کاغه گرافیکل یوزر انٹرفیس بیسڈ جاوا والے چکن دے کنا اغه کنسول بیسڈ اپلیکیشن کو عام دی او جی یو آئی اپلیکیشن چکن کنا اغه سو اغه با اول با ای ڈبلیو ٹی کی نن سره په ایس ڈبلیو ٹی او په سوینگ باندې کی صحیح نه ای ڈبلیو ٹی مینز ابسٹریکٹ ونڈوئنگ ٹول کٹ صحیح نه او ایس ڈبلیو ٹی چې کوم دی دا سوینگ دی سوینگ والا صحیح دی کنه ها بیا چې کوم دی جاوا ای ای دا انٹرپرائز ایڈیشن په دې جاوا ای ای کې هر هغه اپلیکیشن رغیږي کوم چې د انټرنیټ سره تعلق ساتي یعنی انٹرپرائز لیول اپلیکیشن تاسو رغولی شئ نیٹ ورک بیسڈ اپلیکیشن تاسو په جاوا ای ای کې رغولی شئ نن سبا چې څو نوم نیٹ ورکس یوز کی کنه په آل ورلد ورلد کې په هغه کې 90% نیٹ ورک ارکیټیکچر چې کوم دی هغه د جاوا بیسڈ په شوې څو هم نیٹ ورکینګ چې کنه ټول په جاوا باندې صحیح شو ها بیا د جاوا موبایل اسپیشلی د موبایل لپاره دی صحیح ده کنه نور هم ډیر شي ټیکنالوژیز دي like a java embedded the embedded to machines da para like a computer de freezer de fridge de oven de au telephone de tv de posh ho gaya na that tool jige inda si the embedded thi padar ki to java embedded to da ko re which you core language ta the java core language is da ko no mak ki tool har sar asan ni ta da اون اینڈ اونلی دغه را ټیکنالوژي په ځین کې ایخو ته پکار دي تاسو به نه پرمغه د ایمیل هغه تاسو ډیر ته دي کوله چې په باندې هغه دغه ډاونلوډ کول څه تلم نه جار فایل سو نو دغه کور لینګویج دی جاوا خو چې ایمیل کې دغه پر د جاوا هغه جار فایلز ډاونلوډ کې دغه جار فایل څه دي پکیجز دي کنه درس یوزج دي
دغه پیکیج چې ګنې کنه دغه د جاوا ای ای سره تعلق ساتي انټرپرایز ایډیشن سره صحیح دغه جاوا په اس ای کې نشته اته کې په دې کورس کې چې ګنې کنه موسټلی اس ای سټینډرډ ایډیشن دغه کې پوسې د دغه نه هټ کر بالکل د دغه نه هټ کر جاوا سره کپرس کمګه ډیسکټاپ اپلیکیشن رکھو هغه کپرس کمګه ویب اپلیکیشن ته بیا چو جی اس پی تا یعنی جاوا ای ای تا وغیرہ نو ډیر لک چینجز بکو خو بیا هم خپورا دغه وړي لکه هغه بلته کمګه فارمز رکھ کړي نو فارمز بیا اپلیټس ته چینج کو صحیح ده کنه سلیډر چینج نو دسی مایکروسافت والا واس ریسنتلی اف نا ڈبلیو ایم ایل راویستے دے سر ڈبلیو ایم ایل ونڈوز فارم ارے ہاں نہ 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 یا ڈبلیو ایم ایل بھیا ودی سی سی نہ ڈبلیو پی ایپو سوری ڈبلیو WPF Windows Presentation Foundation is a next generation presentation system for building Windows client application with visually stunning user interface. With Windows you can create a wide range of both standalone and browser host application. Any Microsoft wale ji chal wo ko che یو دیسی چیز یوز کو چلو پدی ون تو پریزنٹیشن بیسڈ تک تا چی سنگ ہوئے دا دی کنٹرول پینل دے دا اس پریزنٹیشن بیسڈ سنگ پریزنٹیشن بیسڈ دے دا لک اس یو پریزنٹیشن دے دیتی یو ایکٹیویٹی ہوئی سو توئی تا سو اینڈرائیڈ فون یوز کرے دے باقی کی چتا سو مینیو کلک کے مینیو راشی آ گئی یو ایکٹیویٹی اس سوائپ کے دیسی مینیوز دو بل مینیو راشی آ گئی دو اپلیکیشن سٹارٹ کیا اگر بلے ایکٹیویٹی اس دل تک دیتا ہوئی پریزنٹیشن دیتا سوئی پریزنٹیشن اگر پرس کو دا ایڈمنسٹریٹر ٹول کلک کم دا دیسی لائٹ شی سوری بلکم یو پکی ایکشن سینٹر دے گا دا چیزو کلک کما نو داشت رہا شی آگر یو پریزنٹیشن ہو دا سر ہے دا بل پریزنٹیشن ہے دا سوینگ تا سی پرنوی چی دیسی ونگا پا سوینگ کے کہو آگا لاجک او دا لاجک بیخی جو دارے پوش بگی نا نو دا ٹول چکن دا پنجر ڈبلیو ایم ایل بانی دی کلر مینجمنٹ تے دا خود دا ونڈوز سٹارٹ اشوا ہاں ڈیوائس مینجر نو فائل ہسٹری لکا ونڈوز ڈیفینڈر دے دا پم یو دکھنچ ونڈوز سٹارٹ ہاں ورک پولڈر لے ہو دا نہیں صحیح دا تاوی چورو مونگ لے دیسی دیسی اپلیکیشن پا کر دے کنا دا پر ڈبلیو پی ایف کی سو ونڈوز فاو ونڈوز پریزنٹیشن فاؤنڈیشن چکم دے کنا دا یو دیسی ٹیکنالوجی دا چی پا دی بانی ہونگا چی یو اپلیکیشن رخ کو آگا ہونگا آن لائن ہم چلو لے شو او ایز ای ڈیسکٹاپ بیسڈ ہم چلو لے شو سی پا چل سی رخ با کو اپلیکیشن کا آن لائن چلو جو براوزر بیسڈ پا کو پا براوزر بھائی ہو پر کو کمپائل پر آن لائن کپرس کا ڈیسکٹاپ جو کمپائل پر سٹینڈ آن لائن اپلیکیشن پری پوش پا دا دی پا دا کی دا دی پا مخالف کی Java Apex. Sorry. Java Apex is a software platform for creating and delivering rich internet applications that can run across a wide variety of devices. Was Java chicken they can Java se switch kare de. Java chicken they WPF na behind switch kare. Sanga socho. WPF pane khud chi application rakh ke kana. هغه په پاری کې د فارمز بامز په کار نه راځي پای کې چې تو ډیزاین کې نه په ایکس ایم ایل باندې وکي ایکس ایم ایل لانګویج دی پاری باندې وکي صحیح دی کنه ها هغه باندې تو ویب بیسډ او ډیسکټاپ بیسډ اپلیکیشن راوړي جا اپیکس شه جا اپیکس از سمثینګ نیو زموږ سره په جاوا سوینګ باندې څه دی جاوا سوینګ کې ټیبل دی پوه شو کنه ٹیبل دپارا یا بٹن نزا زوا بٹن چینج کو مزین چیر دل بل لک ور کما زو سی جل کما
جاو لوک اینڈ فیل کلاس پہ یوز کوم کنا اب کسٹمائز کوم اگ کو اول در نگ چکم دے خام خایو میشت بو بغوڑی کڈیر دغه شو ہفتہ بو بغوڑی دغه نہ بچ روز رغو نہ زدورا پا اگ کی تو نہ ایکسپرٹ نے ما نہ جاوا چکم دینو تو نہ فلیکسیبلٹی پرووائڈ کے بلکہ اب تو اپ فلیکسیبلٹی با تو پخپل ہوا تا اگے تک پرووائڈ کے فلیکسیبلٹی جاب پرووائڈ کئی خو ٹولز پہ کی تو بیان نور پخپل رہا ہے پے پوش ہو جس جاوا اپیکس راہو تو دے خصوصیات درتے جا ایپیکس چکم دے کنا دا سنگ چی دلی کی سٹیٹ تی چی اکراس وائیڈ ورائیٹی آف ڈیوائسز جا ایپیکس کی چی تو یو اپلیکیشن رکھ کی اگر تو پر ونڈوز فون بانی چلو لی لیکن جا ایپیکس بانی تا رکھ کو بائی کی فارمز دی اگر اس تو پر موبائل بانی نشی رنگ کو لی دا موبائل پر باغ خام خواہ تو دا فارمز چکم دے اس دا سرنگ دا فارمزو پوشو گینا دا وہ کنورٹ کے یا دا موبائل اے پی ایز یوز کے او جا اپیکس دیس از فنکشن دیس از یور ٹیکنالوجی دا چې پدې کې تو دا غرخ کی یو اپلیکیشن رخ کی هغه په ټولو ډیوایسز باندې یو شان چلی که په موبایل باندې یو یوز کی که په ویب باندې یوز کی پوه شو کنه او که په ډیسک ټاپ باندې یوز کی وعلیکم السلام دا ټول نه بل غټ فنکشنالټی د جا اپیکس دا جاوا اپیکس چې کوم دی کنه په جاوا اپیکس کې خپل کمپوننت جوړول 1 2 3 خپل کمپوننت جوړول څنګه دي لکه 1 2 3 لکه څنګه دي اوس په ویب اپلیکیشن کې ویب اپلیکیشن کې چې کوم دی کنه HTML نه دی لکه HTML او CSS ته زده کړو اوس HTML خو لکه تل ریډی میډ مینیوز نه درکې نه پوه شو نه دغه تور دی په ایکس جاوا اپیکس کې دغه فنکشنالټی چی تو خپل کمپوننٹس پکی انتہائی پا آسان در روان شي بلدا جا اپیکس چی کم دے کنا خاص کر نن سبانی دا تو پا 3D بانی انتہائی زور وار کرے رہے ہر یو اوبجیکٹ دری 3D سپورٹ کے چاہی دا آ جا اپیکس چی کم دے دیسی ٹیکنالوجی دا چی دا دا وڑو وڑو کرن دا پرنو بلکہ دا ٹونو نا ہائی سٹینڈ لگا ایمیج پروسیسنگ پوش ہو گیا نا دا غٹ غٹ دور بینان چلے گی دلی دی اسمان طرف تھا اب دا کیپچرنگ چکے بدل کی جاؤ ایف ایکس یوز کی پوش ہو گیا نا گرافس پاندے دا ویدر آؤ دا دی دی لکا سنم غٹ غٹے شو بیچی گم دی کنا غٹ غٹے پائی ٹو لکنا سے بچ جاؤ یوز کی جاؤ ایف ایکس یوز کی خا بلا خبر دا جاؤ ایف ایکس کسٹمائزیشن نورون دا واو رہی چیچا ہم سی ایس ایس کڑی سی ایس ایس کیسکیڈنگ سٹائل شیٹ خبر کو اول سی ایس ایس نکو CSS چا ہم سلیکٹ ڈیٹا سوالی نو آغا جو اپکس دا جو اپکس کم اپلیکیشن چی کم دے داغی کار نفسو چی بیٹ آف بیٹ کسٹمائز کولے شی ولی کا چی ہاو ٹو سٹائل بٹن ویت CSS پوش ہو گیا نا پا انٹرنیٹ پانی پا کروڑو بٹن سٹائلنگ بس تو ایون لائبریریزم بھی لیوی کی آن لائن یا دا بوٹ سٹیپ آگا بٹن سٹائل تو روالا او پا جو اپکس کیا گا سٹائل جیوز کا بلکل بٹن باغ شاید پا دقی سی ایس ایس پاندے تو خپل کمپوننٹس دا سٹائلنگ ور کولے شاید پوشوی جا اپکس دیس پانچ دیسی دقا دے چی دقا والا وی آریکل والا آریکل فارمز کو بتاسو ہم خاوری دیلی آریکل ڈیٹا بیس او بیا آریکل فارمز Oracle Forms بدا جوا دا Oracle Database سر یوز کی دا واس Oracle Forms شکم دای تقریباً چی ورک فول واس Oracle Forms بان فضای بانی جوا والا وی چی سوینگ یوز کوئی خب بیا Oracle چکم دای مای اسکیل چکم دای آغی واغستو نوس Oracle والا جوا ڈیٹا بیس نه دا سوری Oracle DB نه نه دا مای اسکیل بانی بدلی پوش ہوگی نا لیکن دا آریکل ڈی وی پاسے بانی مائی اسکیل با مین ڈیٹا بیس سسٹم دا آم مائی اسکیل ہو آو دا فارمز دا پار با آریکل والے چیم با سوینگ دا ہو پوش ہوگی نا خو اس ٹول دا گا چکن دے سوینگ دا ستا اوڑی جاو اپکس پیٹے پوش ہوگی اس جاو اپکس چکن دے کنا دیر انتیائی سپیشل ٹیکنالوجی ہے بلدا دا دیسی نا دا چرو دا سوینگ نا کم بادا دا سوینگ نا انتہائی او حد درجہ ایڈوانس دا پا سوینگ کی چکم یو شیز نکی یا پا جاو اپکس کی پا میلاتو نکی کی پا جاو اپکس کی پریزنٹیشن دا ہر سرشتی
دل کې انټرنیټ لګ سلو دی صحیح ده دا جاوا اپیکس دا سین بلډر چې کوم دی که نه دا زه ډاونلوډ کړم دا پوز زه تاسو ته دا وښیم چې په نیٹ بینس کې به جاوا اپیکس اپلیکیشن څنګه راغو او جاوا اپیکس کې کوم کوم ټولز دي او جاوا اپیکس چې کوم دی نو پوه شوې او له سره خو مونږ ډسکار وکړو جاوا اس ای کوالا دیٹ بینز بارن کو صحیح ده پدې کې اونلی اند اونلی زو تاسو ته ها ای ای دې سر دا جاوا اپیکس په جاوا ای نه نه جاوا اپیکس جوړه ټیکنالوژي ده صحیح ده خابل خبره ده کنه چې جاوا څنګه چې ڈبلیو پی ایچ چې کنده هغه پریزنټیشنز یوز کوي فورس وی پریزنټیشنز یوز کوي دیس از جاوا اپیکس چې کنده کنه دا لپاره سین یوز کوي سو سین پا یو سٹیج یو پا ہر یو سٹیج کی مختلف سینز ہی لیکن سنگا چی دا تاس پیلم تکین یو سین شروع جو ناسا پا کی بل سین تاوڑی پوشو گنے پیلم یو ہی لیکن سٹیج یو رے او سین خی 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 ناسا پا بل سین تاوڑی بیا اگر سین چی خپور یو دو منٹ ہوخی جو بیا بل سین تا بیا پا کیا زور سین تاوڑی دیسی دا سینز دی جا ایبکس دا غدا سٹیج پا یو ہی پا سٹیج کی دیر شی سینز دی پہلے پوش ہوئی دا بوستا سوینی اللہ ساتھ کو دا غلا نہیں ڈاؤنلوڈ شو کو بیا ہوں یہ اپلیکیشن بس سٹارٹ کو پہلے کو جاوا اپیکس ہے جاوا ویب جاوا ای ای جاوا ایم ای ایمبیڈڈ موبائل ایمبیڈڈ جاوا کارڈ وغیرہ سے یہ جاوا اپیکس اپلیکیشن نیکسٹ جاوا اپیکس ٹیکنالوجی چکم دا نابا ایکٹیویٹ کی صحیح ده دا یو فایل پہلے کې سره جاوا اپلیکیشن دی سین دی بیا سټیج دی کنټرول بٹن دی لے آؤٹ سٹیک ښه پدې کې ډېر شي لے آؤٹس دي ګوره جاوا اپیکس ایکسټینڈ اپلیکیشن پبلک وائڈ سٹارټ اے سٹیج آپ هغه عام اپلیکیشن کې سو پبلک سٹیٹک وائڈ مینو کنه روٹ اگست ٹیک پین یو پین اگر جے پہ پینل اچھے آگستے رہے آگے آگستے رہے آگے روٹ تازن کرے بے سین رکھ کرے سر سین رکھ کرے رہے آگے تے ٹائٹل شو کرے دے آگے سر پرائمری سٹیج سیٹ ٹائٹل ہیلو ورڈ پرائمری سٹیج سیٹ سین سین یور تے اپلائی کرے پرائمری سٹیج ڈاٹ شو صحیح دا اچھو سم گرن کن سب آخے جاؤ کم جاؤ اپیکس کم خپل یو آئی چی کم دا آغا بتے رہا آخری ناری ناری دا بٹن نا اے ٹول جاؤ اپیکس ستا دا جاؤ اپیکس چی کم دا ٹولے امپورٹ java.fx.o animation the application beans collection css the pk embed event fxml the geometry the print the scene stage the utils the utils ki beda da shi the convert pa java apex ki kamen no intihai la ka dir har sar the swing na pk dir har sar the lag da animation the animation ra ho چلے کہ سین زیرا ایسی ہو پوچھو کہ نا اس دا سٹیج دے دیر شیشی سن ہا
پدی جا اپیکس کی ودی دغت راشی سی کنا ایڈوانس میڈیا تا سیمپل تا پجا اپیک ایڈوانس میڈیا پینش بو وای ڈبل لے سیمپل اپلیکیشن رکھ کی سی نا ایڈوانس میڈیا اے تا اونلی پیو پائے پچھے کن دے سرے یو سافٹ ویئر رکھ شے دے چھ دیتے سوئی ایڈوانس میڈیا मीडिया प्लेयर चिवस डबल हाँ दिल्ली बार तुम ई ए नवजी द ई रे आओ दिल्ली की बार तो चिकन nancy.mp4 maybe that is karaoke application stop to the control z lag sabar okay card for raja apex card 2010/2.flv ए दाई पकी खपुर जी ने पकी सी एस एस आउनो रखो देखो यूज करी कहता यो सिंपल एप्लीकेशन ने गोर होता आ ना जा एपिक्स शुरू को नो को ऑनियन ओली जब पकी तास्त डाल है ना पुल स्क्रीन ने शिकाय और एनिमेशन था सही ना यो बल सिंपल एप्लीकेशन वगैरह हो शी तस्ता आ दा जावा की देखे ना वाले जावा ऐसी जुदा शी दे जावा ना पजा ऐसी किम दा मल्टीमीडिया ना पार्ची करने ना और डेर घर दा करे दा ब्रिक्स ब्रेक करना रे दा बो दा सा गेम देख करी ना राइट क्लिक को रन बबू हो दे सके हाँ गेम ने पकेमो प्रेस एनी की टू बिगिन द गेम हाला पके आ गई है यार ना हक को ले गेम शुरू गेम मुझे हमें दो ना पजा एपेक्स की देखो रूम तासु कते शेखा गोरे सुनो कुली ग्राफिक्स पोश भाई दावस्ता सुधल देखे राशि ए
دا بال دے بیٹ دے بونس دے برکس دے دونوں جاوا نورے ارتون پر سوئچ باندې مړه سوئچ او ایفلز دی او وګور چیکو کلاس نو ډیر شي له کوټ تک چیک شي سو 71 ها نمبر دا بن کو جاسین بلډر مونږ ڈاؤن لوډ کړل دی صحیح کنا هغه بمګه اوپن ایری جاسین بلډر نام ګډه بل کلیک دی با starting down da padikim ga java gui application raho kana java epic gui application sahi ya da pari course ki shamil hai java epic khuda chunki new technology jab ta sul pakar chidi pa bar ki select der da ga test mila shi sahi da nan ma za ka test da ga ko chi maybe ta this technology da chi ka pars ka test su zara raza shi ta su chi razi pari java epic ki ko java language juda na ne صرف جیو یو جی او آئی جو ڈالا جی او آئی لائک کم از کم تو سو ہفتہ اور کہنا نیوز دکھا والا ہی شاید نور آگے کور جاوا لینگویج دیتا سو یوز کو والا ہے ہندا دا شو بیا نیٹ بینس کولا ہو کئی دا دے پراپرٹیز پینل لے اون چیکو دا سوینگ دا سین بلڈر چیکن دا دا جو ہے پیج دا سین بلڈر چیکن دا بدی کے رکھے رہے ہا ٹولز دے لکھے کم کم نہیں چیک کے ورتا اکارڈین پکے دے اکارڈین دا شری ڈیشز پہ جاوا سوینگ کی نشتے ہوں फर्स्ट हो गया ना दाता सो प्रीव्यू क्लिक कई आ शो प्रीव्यू इन विंडो ठीक कह ना दशते पर जाओ एपेक्स जाओ फर्स्ट हो हाँ ब्या एंकर पेन दे बॉर्डर पेन दे फ्लो पेन दे ग्रिड पेन दे एच बॉक्स द पेन दे स्क्रोल पेन दे बे परी के हर नटोला पैनल ही दिए बेला टेप दे यो टेप रखो स्टेक पेन दे स्टेक पेन दा शेरे ताची कम वे यो बल सर्विस पर स्टेक के प्राति के ना यो पेन बशुशी बे बाय दाशत ब बे लनी लाठी बल बशु इसे साइकिलिंग में कई द टेप दे यो टेप रखो ली एक टेप पेन मारा को पति किस डाटे बैठ को में आई रही ना उस लग हट के ना लेकिन ये टाइटल टेम राइट सही ना टेक्स्ट फ्लो दे ओ पति का टेक्स्ट राव टाइटल पेन दे टाइटल पेन दे टाइटल बम करे आगे में क्या चाहिए जावा स्विंग का एक्जिस्टिंग पेन ना दे ا پینل چې کمی اغه لم غو پراپرټی سلاو شو اغه پینل کو کنه ټایټ ا دادی سی دی پدې خپل ټایټل پین نه و
بیا به کسی بٹن نه پکې دا بٹن نه بیا چیک باکس ته پکې چوائس باکس ته پکې چوائس باکس مینز ا ڈراپ ڈاؤن والا خو دا مر ڈراپ ڈاؤن پشانتی نه دا کمبو باکس پشانتی خو پریگو چیک سی سبی چیکس پکې وی لکه پریگو زاسو سکی ادے لیک لوڈنگ کے صحیح ہے کنا ایج لے کے تا سو سٹائل شیٹ ولا میٹ کولے شی میرے معنی چے رائٹ کلک کئی اس کمپیوٹر سائز ہاں دا بیا او کو کلر پیکر دے پکے کمبو باکس دے پکے ایچ ٹی ایم ایل پیکر ڈیٹ پیکر دے دا پام سوئنگ کی نشتے ایچ ٹی ایم ایل ایڈیٹر دے پکے دا پا دغه کی نشتے او ادغه کې شته په سوینګ کې ها هایپر لینک ته پکې ایمیج ویو دی پکې ایمیج ویو پاره کې نشته سوینګ کې لیبل له پکې لیست ویو دی میډیا میډیا ویو پکې نشته میډیا مینیو بار دا د دې مینیو بار شي دا تاسو هر طرف ته وړئ شي ها ٹھیک دی مینیو بٹن نہ پکی وہ بٹن رکھو یا اگلے مینیو ورک پاپ اپ مینیو ہاں چپیرو تلا اٹھ سکنا ورے تاتا سبتیل تیمز ہم نا کولے شئی اے چکے ہو دا ٹول پس اس اس پانے کی صحیح نا ہاں پیجنیشن نے پیجنیشن پتی دا کی نشتے دا دی سے پیجنیشن نے کنا چ پتی کی دنا تاسو سوں کی لے گو یعنی جے ٹیبل چنگ کی دو پرس کے منگا پجا وسن کی جے ٹیبل رکھ کو باغ ٹیبل کی 1000 روز دی نہیں 1000 روز خزو نیز نہ شم کہتے کنا فوش دا جے ٹیبل نے صحیح ده ها بیا پاسورد فیلډ ده پروګرس بار ده پروګرس انډیکیټر ده ریډیو بٹن ده پروګرس انډیکیټر دایستا ویږي شي هغه شی ده دا د دې شي ته ویږي صحیح ها دا نیو نور چی کو تاسو ته اره کلا فکر ده چیک کړئ خپل لگا ده دا پکې مینیو دا پکې دا پکې دا شي زه یو صحیح ده ای پیج نیشن دی دی ای اسان کړ پرې کې هغه شي زونه شتي کنه کم چې خا بیا سپلیټر دی سلایډر دی سپلیټ ټیبل ویو دی پکې او ټیبل کالم ټیبل ویو ټیکسټ ډیټا ټیکسټ فیلډ او ویب ویو ٹری ویو وغیرہ دا پرې ده ویسے نے چیک مینیو آئٹم کانٹیکس مینیو آئٹم وغیرہ وغیرہ دب کسی کین واسطے کین واسطے تسو 3D ڈگر ٹرائنگ سوئنگ نوٹ دے پکے تسو دا سوئنگ جے پریمز وغیرہ ہر سر پدی کی خود شی ٹول ٹپ دے بالکل آشان داغین آسان دا ہاں دا پکے تسو آرکس آرک پکے رہا والے شی دا ٹولو میش ویو یعنی 3D کار پکی والی شی پالیگان نے پکی ہوں سپیر گریپنگ او داگا چکن نے پدی کی انتہائی پا آسان کی گی لکتا سو داگلا خا ایریا دے ہوں دا چارٹ سمارٹس پکی خپل لی ہوں تا سو دلی بیا خا 3D دے ہوں کیلکولیٹر پکی رکھ کیسے
کالکولیٹر اوپر ایک انتہائی پاسا نہ رہے اے نہ بکی دا گشو نہ بکی گرے پیچھو لیٹننگ پہ کہ ہوں کولے شکو اب انشاءاللہ اس دا کول خوڑی تا لام بالم نہ رہے سیدا تیرے ڈیر رزر دا خیر بچے کم نئے جاوا اپیکس نئے ورژن چراواتے رہے کہنا پاکی انتہائی زیاد ٹو صحیح ده اب له تاسو دې له ټول چې کوم دی ډېر په اسان راغی شي فایل ته ولاړ شو او سیو ته چینج سیو ایگزیمل ډاکومنټ نو چې هغه ایف ایگزیمل ډاکومنټ تاسو ایډیټ کوئ کنه دا ور لیکي راشو ټول چینج چې کوم دی په دې کې شي دی تاسو دا لینګویج زده کوئ کنه دا لینګویج او کنه دای کوډ ګوره انکر فین دی آی ډی دا پریپر هایډ دا دی پریپر ورډ دا دی کلاس پورو سبا میں ان شاء اللہ جاوا سوئنگ کو سوئنگ کے بعد چکن دے آگا اسٹیشن سونا اسٹارٹ کو آو تس خپل پروجیکٹ چکن دے سونا زر تر زری آگا داغا کئی چی بیا نیکس داغا ان شاء اللہ کہ جاوا اپیکس کی ما سکار مار وکو یہ وڈو کے ہوتے اپلیکیشن لگا نوٹ پیڈ ہو یا یو پلیئر یا یو بل سا نوٹ پیڈ آو دا خون گا بلٹ کڑی خو یو پلیئر یا یو گیم دا مار آگا وغیرہ یا دیسی چیز پا جا اپیکس کی رکھ کو ٹول وہ کو